پکې جوړولې او چای مزه کوي او نور څه دا خپتي کار نه کوي چای سکي ها یو ګډ کاوه یو ګډ کاوه حالت لري څه کار وکړه څه چل دی کار څه شری کاره په څه خسوره نو څه شری کاره ها لیو وڑا خلا کوا ڈوڑے مزا کئی